اړو به خو کوشش وکړي چې اړو دی فیر ته راشي راشي سبل سره کار وکړي کنه. ها او چې زه بیا هم د زړه نه مجبور یم خامخا راتلل غواړي لکه زما نو تا ته خیر اپورچونیټیز ملو شوی او تازه کړی ته ټایم کله نه ورګي کله سی کله سی خو بیا بهر چې دی راځي کنه چې دی داس دکی. بسم الله الرحمن الرحیم. قدر مول کتونکو السلام علیکم. استاذ ضرور سجاد علی ما په دې ټیم کې موجود ما د فلم سټار او چې دینو ټی وی سټار او ډایرکټر پروډوسر یعنی ډیری خوبی دی پاو کې سید منتظم شاه صاحب یعنی زما د مشرور پشان دی ډیر وخت نه مسر تعلق هم دی دا غسر به خبرې اترې کوو چې دی دو دی فلم انډستری ته اکټنګ ته څنګه راغلو وسی څه تاثرات دي آیا په دې پیړ کې خوشحاله دی او کنه نور چې څوک راځي چې هغه ته څه پیغام ورکړي. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سجاد څنګه زړګیا خیریت دی؟ خیر دی سر. تاسو خیر صحت برابر دی؟ الحمدلله الحمدلله. سر دا راته وایي چې اکټنګ ته په کم وخت کې رالی او شوق مو کړه څنګه؟ یاره زه خو ډېر ورکوټ یم. هغه ټایم تقریبا د 12-13 کال وم چې زه ټي وي ته راغلم. یو ډرامه مې وکړه بیا هغې نه پس د ماشومانو پروګرام کې به اکثر راتلم. ښه جی. او بیا رو سلسله روانه شوه. بیا په کې یو ټایم داسې راغلو چې بس بیا به کار نه ملاوېدو. ها ولې چې نه زه ماشوم مو نه لوی وم بالکل. او څه سټډیم وای نو چې کله ما بیا بی کام وکړو هغې نه پس بیا بیا یو ډرامه کې ما ته لیډ کریکټر ملو شوی د هیرو جی. زمونږ ډېر ښه ډایرکټر وو صلاح الدین صاحب جی. پی ټی وی پہ خبر نه ډرامه م کړې وه ما تزغی په نوم باندې. ها ما تزغی. بیا شوکت صاحب سره هم کار کړی وو الله دې هغه وبخي بے وزلا. بیا عبدالقیوم هوتی صاحب سره زموږ سینئر ډایرکټر ډېر ښه ملګری دی اوس هم الله دې ولله ژوند ورکړي. سره صلاح الدین صاحب ټولو مشرانو آمین. نو هغې سره م تابانه سیریل کړی وو. بیا هغې نه پس بیا ما چونکې ایم بی اے وکړه نو بس بیا ټایم به ډېر نو مصروف به ما ما جاب وه بکلو این جی او کې او بہرحال بیا ڈائریکشن طرف تر آگا ماں میں خیبر ٹی وی میں جوائن کو 2007 کے بیا ماں ڈم بنے فلم کڑے وارشد صاحب سرا خیر دے کے غریبی ہوں میں تو فلم انڈسٹری طرف تر ملا ڈم تقریباً ماں 25 اردو فلمس سلو پینز دا اردو فلمس دا سے بگڑا بے گنش اردو ڈرامے شویا اردو ڈرامے سیریلز او دا بس یہ سلسلہ والا وانے والا الحمدللہ جون دے پا کی تیری گی یہ مقصد ہو دا جون دا چہرہ ہیرو جوڑ سما کار حکم بالکل اگر خوش ہو بیاغی نہ پس دادے اس مقصد چیرا دا معاشرے یو خا کسی خلق و توکو یو خا پیغام ورکو خلق و تا یو خصی زوکو نو بس باغی سے چلے گی روان اس کا خوشا لئی پر ایجوان کی کنا الحمدللہ دا اللہ احسانات تی زدے قابل نے ما خود پاک دما دا اوقات نزیاد مال دیر سر رکڑی دی شکر الحمدللہ کہ دا جون تاس تو یوزل بیا ملاو شو بیا بس جوڑے گا بیا به آرٹسٹ جوڑے گا آرٹسٹ پر جوڑے گا دا آرٹسٹ ٹی وی کنا جی دا ہو ڈیر گران کار نہیں دا ایکٹنگ کول یا ڈائریکشن یا دا سمرا مسئلے پکی اصل کے گران خوبی چکل تو سر حالات وسائل برابر نہیں نبیا ہو ڈیر گرانی جی وہ چکل تو سر خپل ٹیم پورے بھی حالات ٹھیک وسائل برابر ہی نبیا سے دونوں گرانی کو ایکٹنگ حوالے سر بدلتا ہوا ما چې دا دنیا واحد کار دے چې دا هر سړی کار هر څوک کولی شي لکه اوس مطلب یو اسکول کې یو سړی ټیچر دی او لیٹس سے هغه مطلب بیمار شو یا څه مسئلہ راغ او هغه ټیچنګ نشي کولی نو دا په دې باندې سبسټیټیوټ بل ټیچر به راشي هغه به ماشومان ته به کلاسز به والی دوه درې ورځې پس به هغه دغه شي کنه جی او ایکټنګ یو د دنیا واحد کار دی چې ایکٹر یو ڈرامہ یا فلم کے کار شروع کو نو مغب مکمل ہیں پھر سڑے داغا پدے وانے نشرات لے نشرات لے یا دا چې دا الٹرنیٹیو رات لے شي خو مغا سی نو دا چې دا ایکٹنگ دا دغه چې کوم دی فیلڈ دا پدے حوالے سره سخت دی سخت دی دا انسان یو کوم نیچری هغه بالکل داغه اگینست لگا اوس دا نه سکرین په مخ لګتا سو ما ډیر ورولی دی وات کال نه زیات شو لږ کال نو زما مزاج لګر دی دا سی پولائٹلی او گپ شپ او خندا او دا اوزه پټی وی کې اکثر فلم کې نیگیټیو کریکٹرز بالکل نو ظاهر غا زما د ذات بالکل اپوزیت دی اپوزیت چون کې هغه یو کریکٹر نو هغه په خپل ځان باندې هغه خول چڑاول یا کردار سره انصاف کول کنه واقعي یو ګران کار خو دی ها پختو دا فلمونه جی دی کنه جی لاول د دې انډستری ډیر پټاپ روانه اوس ډیر لو شو دی سو وجدا ندی اصل کی وجہ داد چې پاکستان کې اوورال چې کوم دا انڈسٹری دا کا فلم دے کا ڈراما دا کا سٹیج دے کا ریڈیو دے نو هغه ډیر کمزور دی هغه بنیادی وجہ دا چې دلته کې گورنمنٹ سیکٹر باندې دې ته نه دا انڈسٹری
درجہ ورکڑے شوی دا نو دلته کې گورنمنٹ سے دسه غټ انویسمنٹس کوي ریبیٹ سم نو ورکی ٹیکس مت کې د دین علاوه سو انٹرنیشنل دنیا نه مدد دې سه دغه نه راضی دا اکوپمنٹ وغیرہ خو بالکل جی بل زم گه ایکسپوژر ډیر کم دی لګا دم گه فلمز چې کوم د پختو ټوټل یو سینما باندې فلم چلیږي یو سینما نه اخری فلم سوره بزنس وکي او چې نن کوم بجټ د فلم دین او دا نن اچھا خبر چھ 20 کال وڑان دلار چھ نو پکار دے چھ نن دا فلم 2.5 کروڑ روپے بجٹ انہوں نے دا پختو فلم دی 35-40 لاکھ روپے کی جوڑی نو 35-40 لاکھ روپے کی فلم بسنگ بزنس ہو کی کنا جی بالکل او زمون دے پختنوں معاشرہ کی دام یو خبر دے جینو چھ ایکٹری ڈرامو کی کار کی یا فلم کی کار کی اگو ترا زنی خلق چھ نو ڈیر پدغا نظر گوری سپک منے دا سو جدا یره دا مخ کې هم به اوسم دی دا به بیا مې دا سدونه غټه اهم خبره نه ده جی جی که خلک دي ته اوس خو خیر خلک خوشو اه خوشو دی اویرنس راو یوټیوب خلکو چینلز کولو پر سړی لګیا دی کنه خلکو د پتو لګی دا چې دا هم بس څنګه چې نور جابز دي دا هم یو جاب دی جی بالکل خو لکه بیا هم دلته د آرټیست جون چې کوم دی هغه تکلیف کې دی لکه اوس سونه مطلب ټی وی باندې موږ تاسو ګوري کنه مثال ذکر کوم یا به یو دواله کا نور به یادرې او غیبه کار کې د فلم کې تاسو دوه درې هیروز دي خدل دې خو برمار دي په لکه خلک انتظار کې دي چې به هیرو راشم زه ویلن راشم ما ته کار ملو شي ما ته کار ملو شي خو زه باغی ته دا وایم چې دا ضروری نه ده چې تاسو ته کار تاسو په مهنت به ملاوي دا سه غلطه خبرې دي دا به تاسو ته به ال ملاوي چې تاسو ځان ته کار روباسي چې تاسو ته کار ملو شي نو تاسو به ځان او خی خلکو ته کنه چې به ما ته کار ملو شو او زه دا کار کوم بالکل او چې یو سړی دا کار اړو ملایويږي نه نو د څه خو هغه نشي کور کې باغ څنګه هیرو بشي بالکل جی زه پر ډیفینټلی یو خدا دې کم کار بیا سړی ته ملو شي هغه سره انصاف وکي او دا کور نه مطلب دا چې هغه دونه سټلی چې هغه دی فیلډ تر دی چې هغه دای فوټ کولی شي لگا بالکل او جرا کم کسان نی راضی کنه ایک ټینګ د پاره شوقیان دی او دا کې سټرګل کې هغه ته څه پیغام ورکوي زبا غي دا ویم چې ټول نړو به خو کوشش وکړي چې اړو دی فیر تر مشي رامشي سبل څه کار وکړي کنه ها او چې دا بیا هم د سره نه مجبور دی خو مخه راتل غواړي لکه زما لکه استاد نو تا دا خیر ډیر اپورتونټیز ملو شو یو تازه اکړي ته ټایم کله نه ورګي کله سې کله سې خو بیا بارل چې دې راځي کنه چې دې داس دکی اصل سیس خو ګورس دکړه اوس دا تاسو یو سیس تاسو ته خو ملو شي چلو په تکلیف ملو شو په سب شاید خپل انویسټمنټ کو یا شفارس کو یا چا سره خو به سکرین باندې خو خپل ځان خپل خې کنه چې خلک دې ایڈمټ کی بندا چې دا آرټیسټ یا ویو یا نی اوس یو سړی دا آرټیسټ نه تا اوس رشپو ورته لګي اوسه خو مهنت وسرو کو هغه کې هغه صلاحیت وینه ها جی نو بس زغه یو سیس دې ډیر مننه په اخر کې وسه پیغام ورکوي پښتنو ته یا پیغام ډیر غټ خلک ورکی زغه ډیر کمزور انسان یم جی او زه تاسو د پښتنو خبرو کنه پښتنو له بده بالکل یو پیغام ورکوم جی کډیر کتون کې زما د سیبي چې هغه څه تخفم نشي جی بس د خپل ځان د جهالت وباسي او خو خستا خپل لوريانو باندې خپل بچو باندې خپل خويندو باندې تعلیمونه کوي او ژوند چې کوم دی یو ځل ملاويږي دا ګوري بیا بیا باندې ملي شي بیا ملاويږي هغه به په جنت کې وي ان شاء الله دا مسلمان په هیڅ زمګه دا کانسپټ دی ان شاء الله او که څوک ډیر هم څوک کنه دا ډیر محدود دنیا ده نو دې کې مینا ورکی یو بل مینه ورکی چې سونه ورکول شي هغه کم دی انسانانو قدر کې دغه الله تعالی دا کائنات د انسانانو لپاره جوړ کړی دی جی بالکل یو بل سره پر ولای او په انسانیت باندې وخت تیر شي دا خوري خبره ده ډیره مننه شکریا ټیم درا کول جی نه هیڅ خبره قدر مونږ کتون کو دا زمنګ سره د ست روپ محتاج نه دی تاسو ټول چینه پیج نه په سکرین باندې راځي په غټه پرده باندې راځي په ټی وی باندې راځي سید منتظم شاه صاحب داغه خبره ترې تاسو ووري دي زیل لرم دا خبرونه بس تاسو خو خوشي وي خپل قربا سجادلی لور کې اجازه پلوې الله مسپارم پاکستان زنده باد دلوې الله پامان